منزونو تا گوری دا کم منزونو مانگا کو یعنی سلور منت مانگ دا ماسپخین پا مندن لگو او گوری تاسو سلور منت بینن لگو دا دریزل سبحان ربی الاعلا او دریزل سبحان ربی العظیم کم مرتبه دا دا عمر ابن عبدالعزیز رحم الله پا بارک رازی وی اشبهو بسولات رسول الله عمر عمر ابن عبدالعزیز رحم الله دا نبی علیہ السلام دا منصر ډیر مشابهو اگر راوی وی ما چې د عمر ابن عبدالعزیز زمنګ امامو و چې کله برکو تخته شو نو ما پکې سبحان ربی العظیم لزل وایو دومره وی زما مطلب راغی چې غالبا نه پکې لزل وی او سبحان ربی العلی او پکې ما لزل ویل دومره پکې اغم ویل لزل نبی علیہ الصلوۃ والسلام هو کله کله په دو رکعاتو مونږ کې سورۃ بقره آل عمران نساء ټول ختم کړی دي په دې بنیاد زموږ مونږ ډېر کمزوري دي ګوره تاسو ګورئ دی لکانو تر خپل بچو ته نن نه پسو ګورئ نن نه په زاره تزه کار حواله کومه نن ماسپخین مونځ کې ماسپخین مازدیګر خو هلکان مونځ نه کوي یو ماښام منزله راځي چې هلته پلار یې ویني ماښام منزه کې د خپل بچو ته ګوره ته چې دوه رکاته سنت کې او کور ته راځي نو ستا بچو به ډوډۍ هم خوړلی نه دوه رکاته مونځ لږ شاته په سب کې ودرېږي او د دې هلکانو یا لږ کېنئ د هلکانو مونځ ته ګورې څنګه مونځ کوي غم زموږ سره نشته دی څومره چې مسلې زیاتېږي زموږ عبارتونه نور هم کمزوري کوي زنانه مونځونه الله دې معافیو کړي زنانه خو داسې ظلم کوي زنانو منزونه د زنانو ته منزونه وخایې ګوره په دې کلو محلو کې دا کم د جنکو مدرسې دي د دې استادانو د خپل زنانه بوزي وي دي ته مونږ چل وخایې مونږ چل د مدرسو کې منګه د زنانو ته منزونه چل مخایې چې مونږ به څنګه کوي بشمار رپورټونه کله کله د مدرسې نه راشي چې زنانو ته مونږ د مونږ چل یادو نو مونږ ولم نه ورتلو الفاظ مران مران ویلو رکو چل ولا نه ورتلو د سجدې چل ولا نه ورتلو لاسو چتولو چل ولا نه ورتلو سړی بس زنانه به څنګه کینی څنګه بودری کی دا مسئله او تنه معلوم دا زمنګ میندې دي زمنګ لوریانې زمنګ خويندې دي تاسو ګوریا سجده څنګه کوي دا په خواني بوډېګانې زنانه الله دې بس دغه سیو بخي چا و د خیر دین نه خودلې و دې مشرانو کې ما خو چې څومره مشرانې په خپل عمر کې لیدلې دي دې سجدې نه معمولی شین دا سر راوچت کی وزره ښکته کی دا درې مامانو په نس دا مونږ نه کیږي شافعي احمد مالک وی دا مونږ نه کیږي او په دې احناف کې د امام ابو یوسف مذهب هم دار چې دغه مونږ اړو کیږي نه تعدیل الارکان وی فرض دی فرض دا مسلې ته پوسونه مفتی صاحب ناس ته پوس دا غوی نه وکړي نور علماونه مونږ عبادت کله په دې نه باندې کړی چې مونږ الله تعالی خوشاله شي دا عبادت مونږ عبادت وکړو لہذا راځي چې مونږ لږ ځان ستړی کو او چل یاد کو چې عبادت وایي.